السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه دولت خان عمري ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نوي کلاس سره. نن موږ ته د مایکروسافټ اکسل شلم کلاس دی. که چیرې تاسو موږ پر چینل باندې نوي یاست، موږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو د مخه تاسو ته در ورسیږي. پرون موږ ته په سمارټ آرټ باندې کار کړی، نن موږ ته پر سکرین شاټ او کالم چې دی موږ سره پر چارټ باندې موږ ته کار کوو. سکرین شاټ دغه کمانډونه دي چې موږ په مایکروسافټ ورډ کې ګرده ویلو، خو که مایکروسافټ ورډ ته وګورئ په هغه کې به ته اساني نو به نن موږ ته بیا پر راځو پر سکرین شاټ باندې. سکرین شاټ بیسیکلي دغه کار کوي که چیرې بعض اوقات داسې وي د سکرین شاټ مختلف پرپزونه وي، مختلف مقصدونه وي، خلک د مختلف اړخو دغه پاره دي استعمالوي، څوک یې د کوم مقصد لپاره، څوک یې د کوم مقصد لپاره استعمالوي. سکرین شاټ باندې که ته راسې کوم وخت پر دې سکرین شاټ باندې کلیک کړې، دلته زموږ سره یو هغه سکرین شاټ تا ته هغه اوپن وینډوز درته خلاصیږي، دلته ستا سره ګرده اوپن وینډو. دا وخت ما سره کمپیوټر چې دی، ما کمپیوټر کې دوې دانې، مثال یو دغه زما سره اوپن دی اور سات دی زموږ سره یو دا اوپن دی. هغه ستا مرضي ده که چیرې موږ دا اوپن کړو، دا خلاصولی شو، هر شی چې موږ ته اوپن کړو د هغه ځای کې سره هغه سکرین شاټ چې دی هغه به بیا موږ ته له راځي. ګوره موږ سکرین شاټ لرالو دی اتوماتیک. زه که راسم پر دې باندې کلیک کړم، اتوماتیک د دې ګرده سکرین چې کوم ما سره اوپن سکرین دی د دې ځای کې سره دا سکرین مکمله ایز ا پکچر یعنی ایز ا تصویر تاله راوړي. دا یو عکس و. دا اوس د پکچر ټول پکچر کمانډ ته پر استعمال شي. بله طریقه دا ده کوم وخت چې ته راسې که چیرې غواړم بعض اوقات داسې وي چې زه یو آیکن ما ته ضرورت لري، مثال زه آیکن ته ضرورت لرم، دا د مای کمپیوټر آیکن دی زما سره دا وخت یعنې نیټ نشته، دغه نشته، زه غواړم چې دا آیکن و خپل کمپیوټر له یعنې و اکسل له راوړم. نو دې دپاره دا راسه دغه کې سکرین شاټ سکرینینګ کلیپینګ باندې چې کوم وخت ته کلیک کې لږ سات دی تا ته لږ ساتر کې دغه باده سکرین یعنې دا رنګه خام سي. دغه باندې دغه ستا چې کوم کرسر دی دا د پلس په نښان کې ولګېږي، دا رنګه بس کلیک ونیسه چې کوم کمانډ یعنې کوم شي باندې ته راولې هغه کمانډ به یعنې هغه شی به ته له ایز ا پکچر راځي. که چیرې زه غواړم ما سره اوس د مایکروسافټ ورډ چې کوم لوګو ده دا زما سره نشته، راسه دې ځای کې څخه ته هغه لوګو هم راخیستلی شي. دغه رنګه ستی په خپله مرضي باندې تی استعمالولی شي چې تی په کوم مقصد کې استعمالولی شي. د دې فارمیټ مینیو چې د پکچر مینیو ده چې موږ ته یې مخکې دلې ویلو. ښه اوس موږ ته راځو په دې کې کالم پر چارټ باندې. چارټ په مایکروسافټ ورډ کې یو ځای یې درکړی چارټ لیکلي، پر چارټ باندې کلیک کې بیا به تا ته مختلف شیان درکړو. دلته چې دی دلته زموږ ته چارټ چې دی دا یو اهم دغه دې دپاره به موږ ته یو څه کار کوو. زه ویډیو پازوم چې اوږده نه سي، زه ویډیو پازوم لږ ساعت به انشاءالله پس بیا به زه ورته راځم. ښه اوس موږ لږ تی کار وکړئ. موږ په دې کې ګوره دا مثال که طور پر زما یو کمپنۍ ده یا دکان دی یا یو کمپنۍ ده. په دکان کې زموږ سره شمپو سته، موبایل سته، ټابلیټ سته، کمپیوټر سته. دا په جنوري کې دا شمپو چې دی زموږ سره 100 دانې وتلي دي، په فروری کې 110 وتلي دي، دغه رنګه په مارچ کې چې دی دا 80 وتلي دي او په اپریل کې 120 وتلي دي. دغه رنګه د موبایل چې د ډیټا دا رنګه ده، دغه رنګه د ټابلیټ ښه دا ده او د موبایل سوري د کمپیوټر دا ده. اوس دا ګوره دا په دا رنګه ساده سمپل انداز باندې لیکل. که چیرې ته دا خپل ویورس ته یا یو خپل چاته یا ته پریزنټیشن پیښه یا ته خپل ځان ته دا معلومول غواړې د چارټ په صورت باندې، ته راسه د چارټ په صورت باندې هم کولی شې. د چارټ یوه دا طریقه ده چې ته راسې دلته پر کالم باندې کلیک کړې، کالم باندې راوستې، لیکن دی کالم باندې چونکې رینج نشته ورته مخته زه درښامه چې رینج ته راوکړې، خو اسانه طریقه دا ده چې ته راسې دا کومه ایریا چې ته غواړې دا ګرده چې دا توري دا کوم دي دا ګرده ته سلیکټ کړې، دغه بعد راسه په انسرټ کې کالم له راسه کالم کې دلته زموږ سره مختلف دي.
په کالم کې سمپل به موږ پر یو باندې کار وکړو دا نور ټوله چې دي په هغه انداز باندې دي. کوم وخت چې زه پر چارټ لراسم چارټ ماته د دې ډیټا چارټ به دلته ماته خلاص شي. اوس دا ګوري په غور سره ورته ګوري شمپو چې دی د دې ساين چې دی دغه شین دی دا په جنوري کې دونه وتلی دی موبایل دونه وتلی دی ټابلیټ دونه وتلی دی کمپیوټر دونه یعنی په جنوري کې ماته دا رامعلومیږي چې درګردو زیات څوک چې کم شی وتلی دی کمپیوټر ګوره دا کلر دی دا کمپیوټر تقریبا 200 دانې وتلی دغه رنګه ټابلیټ بیا وتلی بیا یعنی درګردو کم په جنوري کې زموږ سره شمپو وتلی دی. فروری له چې راسي په فروری کې بیا زموږ سره ګوره کمپیوټر چې دی سوري یعنی شمپو چې دی هغه تقریبا د لوړ تللی دی بیا هغه بیا لوړ تللی دی دا بل چې دی ټابلیټ دی دلته ګوره 150 پلس 160 تقریبا اوس دا ګوره 170 ته چې پر ودرېدل تکشنی یعنی تاته مکمله ډیټیل درکول شي دا ګوره دلته بیا کم سوي دي بلته بیا زیات سوي دي دغه رنګه موږ دا یو ډیټا په چارټ په انداز باندې موږ خپل ویور یا وزن ته پیښولی شي. دغه سره سره که چیرې موږ ته وګورو په دې کې ډیزاین لی آوټ او فورمیټ ټیب سم درستی دغه سره خلاص شي. که چیرې اوس وګوره دغه چارټ دی که زه د چارټ سره لیرې سم دا چې کوم ټیبس دي دا آف شي زه بلته پر چارټ باندې ودرېږم دا ټوله بلته اون شي. دا موږ په ډیټیل باندې ویلي وو خو بهرحال زه بیا درته وایم. دغه بعد زموږ سره چارټ ټایپ دی. ګوره یو شی دا دی که چیرې موږ دا ډیټا چې دا د دې ځای څخه راواخلو انسرټ له راسه په انسرټ کې زما خوښه ده چې د لاین په صورت که د پای که د بار که د ایریا او که د سکټر او د چارټ په مختلف طریقو باندې موږ دا چارټ یعنی دا ډیټا راوستلی شو. یو دا طریقه ده چې زه پر دې باندې ودرېږم چین چارټ ټایپ باندې کلیک کړه دلته زموږ سره د لاین د پای بار ایریا ایکس واي سټاک په هر انداز باندې موږ دلې دا خپله ډیټا چې د هغه ورته پیښولی شو دغه ایریا په هر شی باندې چې ته خوښ کړې ته په هغه انداز باندې دا خپل چارټ راوستلی شي. سیو ایز ا ټمپلیټ دا ته سیولی شي ایز ا ټمپلیټ باندې بیا چې بار بار ته د چارټ رااخلي ته دغه سمپل استعمالولی شي. دغه بعد زموږ سره سویچ کالم اینډ رو مقصد دا دی ګوره د شمپو موبایل ټابلیټ د دې خواته دي او سات جنوري فروری مارچ دی دا لوړ دی دلته ګوره شمپو موبایل ټابلیټ کمپیوټر دا پر دې څنګ باندې دي او دا پر دې څنګ باندې که زه چې راسم سویچ کالم رو باندې کلیک کړم جنوري فروری مارچ اپریل دا په دې خوا کې راسي شمپو موبایل ټابلیټ کمپیوټر چې دی دا په لاندې ګوره موږ سره معلومیږي چې په جنوري کې شمپو چې دی هغه دا موبایل دا اور سات سویچ کالم پر درسي. دغه بعد سلیکټ ډیټا باندې که زه راسم سلیکټ ډیټا اوس ګوره ماته د مخکې ویل چې یو هغه طریقه ده چې په هغه انداز باندې ورکړي یو دا طریقه ده چې ګوره زه دلته پر دا ځای باندې ولاړم په انسرټ ټیبل رالم ما یو چارټ واخیست اوس دی دلته راسم په دې ځای کې دی درته وایي سلیکټ ډیټا کومه ډیټا ورته سلیکټ دا ګوره دغه آپشن باندې ته راسه دې ځای څخه کلیک کړه زه رینج ورکوم چې د داسې تر دا ځای پورې رینج او دغه بعد اوکې کړم دا په دا انداز باندې هم وتاله راځي. چارټ لی آوټ ګوره دلته زموږ سره د چارټ مختلف قسم لی آوټس دي ته راسه پر دې لی آوټ باندې هم کار کولی شي. خو بهرحال سمپلی چې دی ته پر دې باندې کار وکړه چې زده دې شي بیا بعد کې ګوره دا کوم وخت چارټ باندې موږ موجود دي دلته د چارټ سره موږ سره د چارټ مختلف قسم سټایلونه ډیزاینونه پر دې ځای کې موجود دي زموږ خوښه ده چې په هر سټایل په هر انداز باندې جوړولی شو. که چیرې ته په خپله ډیټا کې چینجز راولې ګوره دا جنوري دی کمپیوټر چې دی دا پر های باندې دی یعنې د دې مطلب دا دی چې 200 دی ته راسه د دې ځای څخه 150 کړه ټیک دی. دغه رنګه زموږ سره موږ مختلف ګوره دا 120 دی موږ په 55 کې راوستلی شو ګوره اټومیټیک کمز دلته په ډیټا کې ته دا رنګه هم کار کولی شي. دغه بعد زموږ سره موو چارټ دی موو چارټ باندې ته کلیک کې دا موږ د دې ځای څخه شیټ 1 له شیټ 2 له شیټ 3 له په هر ځای کې چې ته کوم ځای کې یعنې موف کوې مخته موف کوې ته دې ځای څخه موف کولی شي. دویمه طریقه دا ده چې ته کاپي ووایې کنټرول سی او سات کوم شیټ له راسې کنټرول وي باندې کلیک کړه دی به تاله اټومیټیک دا چارټ به دې ډیټا راسي. اوس که په دې ډیټا کې ته کار کولی شي هم هلته چې ته چینجز کې راولې دلته به هم چینجز کې راځي. لی آوټ ټیب دی
زه دې خواته زه خو دا درته وایم کلاس څه اوږدېږي ته د مایکروسافټ ورډ کلاسونه وګورئ په هغه کې به تاسو ته په ډیټیل باندې خو بهرحال نن به در دا ځای کې پرې موږ بس کړو بیا هم که چیرې ته دا وایاست چې یو وارې بیا راته ووایه نو انشاءالله په روان کلاس کې به موږ ووایو تاسو په کمنټ کې خپله رایه راکړئ دا زموږ د نن کلاس اجازه غواړم د خدای په امان